د شیطان لښکرې إنه لكم عدو مبين. ابن حاتم د حدیث یو له ټولو سترو علماو په خپل سنن کې رانقلوي چې ابلیس دعا وکړه: یا الله تا زه خلق کړم تر څو د آدم د اولادې د ګمراهۍ لامل شم. زه به په هغوی تسلط ونه لرم مګر دا چې ته راته اجازه راکړې، نو ما ته دا ځواک راکړه چې د ګمراهۍ لامل یې شم. الله سبحانه وتعالی وفرمیل لاړ شه، ما تا ته دا ځواک درکړ. وروسته بیا شیطان وویل ای الله ډېر ځواک راکړه. ښه مو پام وي، شیطان له الله تعالی د ډېر ځواک غوښتنه وکړه. نو الله سبحانه وتعالی وفرمایل هر کله چې د آدم یو اولاد پیدا شو له هغه سره به یو بل شیطان هم پیدا شي. یعنی د هر انسان لپاره چې په دې نړۍ کې شته دی یو شیطان قرین شیطان له ځانه سره دی. ځکه الله تعالی شیطان ته د زیږولو اجازه ورکړې ده د دې لپاره چې اولاده یې ډیره وي. یعنی د آدم د هر اولاد سره یو شیطان هم پیدا کیږي. بیا شیطان وویل ای الله له دې ډیر غواړم. الله تعالی ورته وویل چې درته دا چانس درکوم تر څو د وینې په شکل د انسان په رګو کې جریان ولري. نو الله تعالی ورته دا ځواک ورکړ چې زموږ وجود ته دننه شي او په نامعلوم شکل زموږ له افکارو سره لوبه وکړي. د شیطان وسوسه ځینې وخت داسې وي چې فکر کوو زموږ خپل افکار دي، خو اصل کې شیطانی افکار دي چې د شیطان په شرور او وسوسو سره زموږ ذهن کې راګرځي. او بیا هم شیطان وویل له دې هم ډیر غواړم ای الله. او الله تعالی په دې آیت کې بیان وکړ څه فرمایي؟ ای شیطان خپل ځواک او لښکریان دې متحد کړه، خپل ټول سواره چې د جهنم له اور دي هم را وغواړه او ورسره خپل پیاده شیاطین چې د شیطان اساکر دي راټول که او لاړ شه حمله یا خپله جګړه د بشر پر ضد پیل که. او په خپل شیطانی قوې سره په هغوی نفوذ وکړه او تخریب یې کړه او ورسره د اسمان او ځمکې ژمنې وکړه. او ورپسې بیا الله تعالی فرمایي د هر هغه څه ژمنه چې تاسو سره شیطان کوي له هیلې او مکر ډیر څه نه دي. د هغې ژمنې پرته له خوب خیال او فساد ډیر څه نه دي. د هغه ژمنه باطل او دروغینه ده. او د حدیث په آخر کې راځي چې آدم علیه السلام د شیطان دا دعا واوریده. هغه هم د الله تعالی په نزد دعا وکړه، وی ویل زما پروردګاره تا شیطان ته زما په سر دومره تسلط او ځواک ورکړ، نو ما ته څه راکوي ای الله؟ راته یو څه راکه. الله تعالی وفرمایل ستا هیڅ اولاده به نړۍ ته رانشي مګر دا چې 2 ملایکې ورباندې مقرر کړم. د یو شیطان په وړاندې 2 ملایکې چې هغوی به تل موږ د شیطان له شره په امان کې ساتي. د همدې لپاره الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي چې د هر انسان لپاره مو 2 ملایکې مقررې کړي دي، یوه یې مخې او بله یې شاته چې د الله تعالی په امر له انسان ساتنه کوي. نو شیطان یو دښمن دی خو په بدله کې ملایکې زموږ ساتنه کوي. پنځه ملایکې، 2 زموږ ښه او بد اعمال لیکي چې کین او ښې لوري ته وي، 2 ملایکې زموږ د ساتنې لپاره چې له موږ مخکې او شاته دي او تبدیلیږي، او 5 ملایکې د تل لپاره زموږ په غوږ کې د ښو کړنو د کولو لپاره وسوسه کوي. البته 5مه ملایکه راته وایي چې ښه کار وکړه، ښه کار وکړه، سبحان الله ووایه، الحمدلله ووایه. نو هغه زموږ د نیکو کړنو د ترسره کولو لپاره مقرره ده. 5 ملایکې سبحان الله. نو ځکه آدم علیه السلام خوشحاله شو او وی ویل یا الله نورم غواړم. الله تعالی وفرمایل د هرې بدې کړنې لپاره 1 کړنه لیکم او یا هغه هم بخم، خو د هرې نیکې کړنې په بدل کې 10 نیکې لیکم.
آدم علیه السلام خوشحاله شو، وی ویل یا الله له دې ډیر راکه. نو الله تعالی وفرمایل چې ژمنه کوم زما د بخښنې دروازه تر هغې چې روح ستاسو بدن پرېږدي درته به خلاصه اوسي. یعنې تر کله پورې چې ژوندی د الله تعالی د بخښنې دروازه دې پر مخ خلاصه ده. او ورپسې د دې لپاره چې شیطان 4 وارې غوښتنه کړې وه، نو زموږ پلار آدم علیه السلام هم د 4 وارو لپاره غوښتنه وکړه. خدایه نورم غواړم. نو الله تعالی په ځواب کې وویل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. یعنی اصلا مه ناهیله کیږه او هیڅ شک مه کوئ چې الله تعالی موږ سره ډیره مینه لري. هغه تل موږ ته پام کوي، غواړي چې ورسره یو ځای په جنت کې واوسو. هغه اصلا موږ د جزا لپاره نه یو پیدا کړي. د همدې لپاره د آیت زما ډیر زیات خوښیږي. ځینې علماو نه پوښتنه کیږي چې کوم آیت تر ټولو عظیم الشان آیت دی، نو د دوی ځواب و آیت الکرسی. بله پوښتنه دا چې د الله د پیژند لپاره کوم آیت تر ټولو غوره دی، ځواب یې دی د اخلاص صورت چې 2 آیته دي. او بیا پوښتنه ده چې کوم آیت زموږ لپاره ډیره زیاته خوشحالي رابخي. عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا. Do not at all despair of the mercy of Allah. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah loves to forgive. And you forgive every single sin, your past, your future, your present, every single sin. إنه هو الغفور الرحيم. Indeed, He is the most forgiving, the most merciful.